بسم الله الرحمن الرحيم قل ورتوا يا هل من شركائكم آیاشتد شرکان استاسنا من آغسوکا یا دی چه لارو خی توفیق ورکی لارو خی للحق پا طرف دا اکبانی قل اللہ وردو اے اللہ یادی لار خی للحق پا طرف دا اکا افمن یادی آیا غزات چلار خی الالحق حق تا احق کو ډیر لائق دے ایو تبا دا چتا بیداریو شید دا اما اللہ یهدی یا غسو کو چلار نشی خودلے الا ایو دا مگر دا چلار خودلے شیدتا فما لکم نصرتا سلرا کیف تحکمون سرنگ پیسلا کوي تاسو وما يتبع اکثرهم او تابداری نکی زیاد دینا الا الظن مگر د گمان ان الظن یقینا گمان لا یونی فائدہ نور کئی من الحق دا حق نا شین سشے ومقابل دا حق شین سشے ان اللہ یقینا اللہ علیم پودے بما پاغس باندې یفعلون چې دې کوي وما کان ذا القرآن او نه دا قرآن ان یفترا دا چې جوړ شي من دون الله ما سوا د الله نه بل چانا ولکن تصدیق الذی لیکن دا تصدیق دے رشتینے کون کے دے داغس بین دی چومخ کے دے دینا و تفصیل الکتاب او وضاحت کون کے دے کتاب لا ریب فی نشتے شک ودی کی من رب العالمین دا طرفا دا رب دا مخلوقات ندے